د حکومت پاکستان د طرف نه افغانانو ته چې کومه ډیډلاین ورکړی شوی دی د هغې سبا اخري ورځ ده 10 تاریخ دی د جولای. خو په دې کې डी जी एस पी आर چې کوم بیان پرون ورکو چې ان تمام غیر قانونی افغانیوں کو نکاح اٹھا لیں گے اور ان کو باہر پھینکیں گے، یعنی دا به اوچتو او بهر به غورځو معنا چې افغانستان ته به واپس به لیږو. یو خدا خبره شوه چې اکثر زمونږ نه دا تپوس کیږي چې یاره دا خو بار دغه ډیډلاین ورکړی شوی دی او دغه ډیډلاین بیا ایکسټنډ خو نشي، خو مطلب دی هغه فیصله کن کاروایي ونه کړي. خو دا ځل زمونږ اطلاعات دا دي چې دا ځل به صرف پولیسو ته دغه اپریشن نه پرېږدي بلکې اف سی ته کیدی شي دغه ورکړلی شي چې هغې دغه اپریشن چې کوم دی نو دا ترسره کړي. تاسو به یې داسې لږ ډېر دغه لیدلي هم وي جلکونه لکه په افغان ډاکټران تېره ورځ زما په ویډیو کې چې هغې غریبانان په یونیفارم کې د ډاکټرز چې کوم یونیفارم وي د هغې کې بوتلل او جیل ته یې بوتلل. نو یو خو دا ده چې دا مونږ ته ډېره کلیر کټ واضحه کیږي چې غیر قانوني افغانیوں کو اٹھا لیں گے اور ان کو باہر پھینکیں گے. دا ډېر یو سخت بیان دی. نو هغه کسان چې هغې په تمه دي او هغې وایي چې ګنې دا لا هم مونږ په دې کې دا 40 کاله تېر کړله داسې به نور هم تېر شي، نه داسې نه ده. فوج یو ډېره طاقتوره اداره ده په پاکستان کې او د هغې مزاج یا د هغې د موډ او د نیت تاسو ته پته ولګېده. دویم پوینټ ډېر اهم پوینټ دی کوم چې هغې کړی دی، نو هغې دا خبره کوي چې وی ویل هنټ یو and we will hurt you everywhere. دا ډیر اهم سیز دی، یعنی دا وایي چې مونږ به ستاسو دهشتګردو ته وایي چې مونږ به ستاسو ښکار کوو او مونږ به تاسو هغه ځای ووجنو کم ځای کې چې تاسو موجود یئ. نو د دې مطلب دا شو چې اکراس د بارډر به دغه سټرایکس چې کوم دي نو دا به روان وي. خو د دې خبرې یو کنټیکسټ و، کنټیکسټ هغې دا بیان کو डी जी एस पी आर چې یعنی غیر آئینی افغان طالبان ریجیم چې کوم دی نو دا د انډیا علایکار جوړ شوی دی، د هغه په وینا باندې دا هر څه کوي او هغې دا وایي چې په کراچۍ کې چې دا کوم اپریشن وشو په هغې کې دا کوم 4 حمله کوونکي چې کوم ول هغه ووژلې شول نو په هغې کې 3 افغانیان وو. بیا هغه دغه هم وایي چې داسې نورې کاروایي مونږ کوو نو په هغې کې مونږ ته افغان نیشنلز راوځي، نو دیو بیا ولې په مونږ پسې د دې څیزونو دپاره راځي. بهرحال دغه 2 خبرې زما په نظر باندې د डी जी एस पी आर دغه 15 منټه سو د پاسه پریس کانفرنس چې یا خبرې غونډه چې هغه درلوده نو هغه ډېرې امپورټنټ وي. یو دغه چې ان کو هم اٹھائیں گے اور باہر پھینکیں گے او دویمه دغه چې مونږ به تاسو چې کم ځای موجود یې نو مونږ به درځو او کاروایي به کوو ستاسو خلاف.